زه به دې جبڼ پسې څه ووایم جبڼ پسې به دقه ووایو چې بس خینې م پکې راښکلې او ټول حالات ټیک نه دي چې د بل د کور شوه افسوسونه خو به خامخا کوي نازک بدن درانه کارونه خو به خامخا کوي یو مزیدار دی بل یو ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي جهان ته ډالۍ جهان ته بیا ډالۍ چې یو مزیدار دی بل ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي رب په دیوال پسې غوږونه خو به خامخا کوي دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي رب په دیوال پسې غوږونه خو به خامخا کوي او شعر دی پکې چې زما د ښه وخت ښه یارانو خو غربت راګیر کړم ما پسې وروسته اوازونه خو به خامخا کوي ضمیره یار چې دی په سر راخېجولی دی نو په دواړه مخه ګزارونه خو به خامخا کوي چې دا زړه مې چوبیل شوی رانه ګران پروردګاره ته راکبل یو ښکلی شان جانان پروردګاره نه حق ترو خور او لور منی نه رحم پکې شته دی ستا کور له دي دا خلک در روان پروردګاره نه حق ته خور او لور منی نه رحم پکې شته دی ستا کور له دي دا خلک در روان پروردګاره رقیب مې زړه چولی اوس ته له دې دنیا نه تلی په قبر کې لګیا کا پیماران پروردګاره رقیب مې زړه چولی اوس ته دې دنیا نه تلی په قبر کې لګیا کا پیماران پروردګاره چې صرف د پښتو د پښتنو د سر دښمن وي په داسې خلکو مه کوه باران پروردګاره چې صرف د پښتو د پښتنو د سر دښمن وي په داسې خلکو مه کوه باران پروردګاره یو زړه دی یو څوک دی زما خوښ دی خو په زړه کې زه یې غواړم زه شمه د نامې نه دی قربان پروردګاره او ځوانان چې ورله ورکې مال دولت چې ورله ورکې انسان ورته بیا نه ښکاري انسان پروردګاره ځوانان چې ورله ورکې مال دولت چې ورله ورکې انسان ورته بیا نه ښکاري انسان پروردګاره تپوس یې وکړی په کم حال کې پښتانه پراته دي د شمیسي په هسپتال کې پښتانه پراته دي زما د قام د واکدارانو سترګې نه غړېږي د دې خودسره جابرانو سترګې نه غړېږي د سیاست د مشرانو سترګې نه غړېږي د دې غټخېټو ظالمانو سترګې نه غړېږي تپوس یې نشته په زاوال کې پښتانه پراته دي تپوس یې د شمیسي په هسپتال کې پښتانه پراته دي او دوه شعره چې که زما نوم لیکې جانان ورسره هم ولیکه که زما نوم لیکې جانان ورسره هم ولیکه زه ارماني یم ارمان ورسره هم ولیکه که بنګړي غواړې نو پښتون یم بې غیرته نه یم چې بنګړي غواړې جو پیزوان ورسره هم ولیکه او ته که د خپلې وعدې لیکې خیر دی ویلي که خو بیا د نه راتلو امکان ورسره هم ولیکه او ترې غوږونو له جونکۍ جوړوي به خیر دی خو زما ریښې ریښې ګریوان ورسره هم ولیکه ته دې غوږونو له جونکۍ جوړوي به خیر دی خو زما ریښې ریښې ګریوان ورسره هم ولیکه او زما په دواړو اوږو ناستې پرښتې دې واوري زما په دواړو اوږو ناستې پرښتې دې واوري چې زه افغان یم افغان ورسره هم ولیکه او د محبت په سر که چرته کې پدار خاته و خدای شته نوم د ضمیر خان ورسره